بسمله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو غواړئ زموږ د کلاس سٹارټ کړی دی نو دې کې ډیر هغه مخارج وشول نن چې دې موږ دې دا کلاس دی ټولو کې ضروری کلاس دی ضروری ځکه دی چې دې کې ټولو مخارج او هغه هغه ده سمری ده لگا تاسو ته په نوولای کې مخارج څومره یو ټوټل او مخارج کم کم دي او دې ته نمونه موږ کم اخلو دلته موږ لیکلي دي دی باندې پہلے ځان پوه کړئ چې القاب او حروف القاب اصل کی نمونه ته یا القاب څه دی یو نمونه ده لقب جمع ده څه جمع ده لقب نو القاب غلط القاب سے پکارنا نو دا گناہ ده خو دا القاب چې دی اوس دا جمع ده د لقب نو حروف څه دی یو حروف دې ټکو دی واو بیل ټکه دی واو بیل حرف ته الف بیل حرف ته یا بیل حرف ته نو دا اوس موږ ویلي په حروف مدا او دا واو الیا خو هغه یا چې مدا وي ښه مدا کما یا وي چې یا ساکن وي او مقبل تنه سر راشي مقبل تنه سر راشي زیر راشي پر بای کو ته کسرا یو کسرا راشي نو هغه به یو الف را یو نو وس هغه حروف چې واو ساکن وي مقبل پیش راشي الف ساکن بل کې وي مقبل زبر راشي یا ساکینه مقبل زیر راشي نو هغه حروف ته هغه حروف ته موږ نو مقبلو حروف مدا صحیح شو کنه حروف مدا غی ته یو تاسو بڑا دک داس خلک یی چارک الکا حروف الکیا کم کم دي تاسو څوک دانی چې دا دې ته میشي چې ها دې کوم حروف نه ده خو ډایرکټ چې تاسو څوک نو مغلی جتا سم ورپسې حروف الکی راغلی او کنه تاسو یای چې ها حروف الکی راغلی دي نو دلته وګو نه نه کو داسې مشو نو دا وس یا کړی دا ها چې حروف مدا کم کم حروف دي واو الف یا خو هغه واو چې ما کبل تنه پیش راشي آغا الف چې ما قبل ساکن بجټ کیږي آغا یا چې ساکینه وي او ما قبل تنا زیر راشي نو تاسو په دیم چې الګ حروف مدا کم کم دي تاسو وایي چې واو الف یا صحیح شو به باندې چې حروف حلقیا کم کم دي تاسو وایي چې ام دا ها ای ها غین ها دې کې هغه شعر غون دی هغه تاسو کې دا ویښ نو عام یاد کړئ خو بس دا یاد کړئ چې ټوټل څو حروف دي حروف حلقیا شپږ حروف دي نو تاسو به یای چې حروف الکیا هغه حروف دي چې کم حلق نه لري کیږي او دغه حروف دا حروف الکیا نو مخلو نو یې څه دی الکاب نه دی کنه الکاب نوم ته دی دا دی لکب جمع ده نمونه ډیر درته کوم الکاب حالت کې لري په دغه ته معنا هم دی کې شو خو شي نو حروف الکیا ام دا ها عین ها بین ها دا دی نوم شو ها دا حروف مدا دی نوم شو په دې پوه شوئ نوم نن سره به تاسو نوم لکه چې نوم یو کاس مې د دې تاسو اې کام تاسو زه په چې ته ګرام کې आवाज کوم چې یلا کا یلا کا او تاسو ډایرکټ نوم وایم ته ماته په نوم باندې ډایرکټ ګورې کې اې باندې وډاله ګورې په نوم باندې وګورې نو ته کی نوم نا او به جانې نن چې دا کلاس دی چې ته کی نوم نا او به جانې دوه وشول حروف مدا واوالی کیا حروف الکیا حمدا ها عین ها غین ها حروف لهاتیا دې ته حروف مدا ویلې کو سره کې چې بدی حروف مونږ څه کیږي مد کیږي او دې ته موږ یو بل نوم هغه ته حروف هوایا ځکه چې هوا کې تمام کیږي نو دې حروف دا حروف هوایا ځکه یو خدا په کوم مجید کې ډیر زیات راغلی ها چې اتاس ته یم چې دې ته الګ اتبعو دې ته وس دمت کیږي دا ویلې کیږي تاسو دا پته ولګی دا اوس پتا سو مت کاوی دې چې واو ساکین وی او مقابل پیشا شي تاسو به مت کاوی دویم حروف یال کیا اغه حروف دې تعال کیا ځکه چې دا حروف حل خاله کیږي دا ګور اکر نومې بیا کر چې څنګه حروف بیا کر نومې دې دا ګور بیا پر سر کې نه ور حروف لهاتیا څه شي لهاتیا لهاتیا قاف او کاف وڑوکے کاف او دو تک ولا کاف غٹ کاف غٹ کاف کم کاف ہو غٹ کاف داری مرائی دن اخری سینہ لگی اے جب جڑا جب جڑا چکل تا دوسرا ولا گی جب جڑا چکل تا دوسرا ولا گی اگے نہ کاف او چھلی طرف تو ولا گی اگے نہ وڑوکے کاف لگی جی دی تو حروف لا دیا زکیو چلا ہات اصل کی بار بھائی کی وہ ہی ٹکڑے تے یو وہ ٹکڑے دیو پر اگے صبر صدا زبان جو ملو نو دې دا دې دا ورا وښې ټوکړاوي دي ته خیر کا وایي نو دې ته موږ ځکا دې دا وښې ټوکړا انوال دا شامل ته پکې دی حروف ادا کولو کې نو دې ته موږ ځکا حروف لا دی آیو او شو باندې دې ته مدا ویلو دې ته لیا ویلو دې لا دی آیو ها دویم دې شجریا نو اصل کې هغه حروف کنا چې جیم شین یا دي خو هغه یا چې مدا نه وی یا به کله مدا نه وی چې کله یا ساکینه یو مکمل تر زبر راشي دا به یا حروف مدا به نه وی
پوه شه که دا خو بیې بلې یاد شوه. دلته مو دا یاد دوه ځکه لیکلي ښه، دا یا مدا ده او دا یا لین ده، چې یا ساکینه وي ماقبل زبر یا وغیره څه راشي که نه پوه شو یا پیش راشي، نو دا به بیې بلې یاد وي، دا بیې مدا یاد وي، بیې به لین وي. ها چار نمبر شجریه دي، نو شجر اصل کې په اردو کې هم، په اردو کې هم که خیر وکړئ، په عربۍ کې هم که خیر وکړئ، نو شجر موږ بوټي ته یو. څه ته؟ بوټي ته یو. نو جیم شین یا دیو حروف ته موږ شجریه یو. شجریه ورته ویلي یو، تاسو ته مو بله لم ویلي یو چې که تاسو خیر وکړئ دا بوټی دی، دا څه شی دی؟ بوټی دی. دا دا یاد هغه دی دا سویره وي، دې دې ناندې اوس ته ناستې یې، ته ناستې دې لاندې، نو ته سویرې ته ناستې که نه؟ نو اصل کې دې بوټی سویره وي او دا بوټی خور دی، داسې که خیر وکړئ. نو کله چې دا حروف تا ته کای، دا حروف چې کله تا ته کای دی کې دا ژبه خورا شي بلې تلو طرفته، نو دې ته موږ ځکه حروف شجریه یو. څه دی یو؟ شجریه. دا به کله ادا کېږي چې کله ژبې دا مین نه دی دا بره تلو سره ولګي، دې نه حروف شجریه ادا کېږي. بیا چې دی پنج نمبر حروف حفیه دي، دې نه مخکې حروف دا لیکئ ورسره، حروف مدا، حروف الکیا، حروف الاتیا، حروف شجریه دا لیکئ. نو زه ما سره نه ځکه ما دا ونه لیکئ. حروف حتیا حفا تاسو ما ژبه جوړه کړي، اصول زلا مې جوړه کړه چې دا مثال ژبه ده، نو دا داسې ټي وي کنه دې ته حفا یي، داسې دا دې لګي. نو کله چې آخوې زبان ادراسې اولیا جړو کې ولګي، دې نه دعا ده لګي چې ساده کېږي دعا. نو دې ته ځکه حروف حفیا یي چې دعا چې دې حفی نه ده کېږي، اصافی نه یې ژبې حفی نه، دې ته ځکه حفیا یي. هپې پانچ وشول. چی نمبر ته راشه یو ګوره، تورفیا طرف څه دی یو؟ هلکه یو طرف ته کېنه، یو طرف تک موږ داسې یو کنه. نو دا لام او نون را پرون خبر هم کړی دا لام اولیا ربائی انیا مزوائق د دریو غشونو پکې کار دی، لکه سالور سالور باندې کې کار دی، خو دا سالور بہت بوجی پہ بہت بوجی چھوٹا لار سر کنه دې کار دی ورکی. نو چې جب ایجبی کنارا کنارا طرف مش کناری دی یو کنه، الکه کنارا مش چې الکه دې سیم کناری ته ودارا سیټ ته ودارا. نو ایجبی کنارا چې کلا اینی دغا سنای اولیا ربایی اینی یاب و اوزوائی ایدی پا جڑو که ولگی کنارا، نو دین لام علا کنارا. و بیچ دی ایجبی کنارا کلا سنایا ربایی و اینی یاب پا جڑو که ولگی دینا نون علا کنی. و کلا جی ایجبی کنارا و دی که لشمونی دخل دی دی پشت زمان تا پوش ایجبی کنارا سنایا ربایا ربایی و اینی یاب ایدی پا جڑو که ولگی خود دی که پشت زمان هم دخل دینا بیرا علا کنی. نو دی حروف ته موږ ځکه ترفیه یو، ها چې دا دی طرف نه لګیږي، دی یو سیډ نه لګیږي چې به دی موږ پوه شئ. دا نمونه مو ویلې وکړي داسې، تاسو ته ما ویلې وجه وویل چې لا تیاو ته ویلې یو شجریا او ته ویلې یو حافیا او ته ویلې یو بل دی موږ ته نطقیا څه شي دا ټکی ډېر اسان دي ګورئ چې تاسو توا ده کوئ دا توا خپله ده ژبې دا کنارانه ده دا خپله د غشونو دغه ته ځان ورسوي که خیر توا وایې توا توا غټه دي توا غټه دي. نو دیتا عربی نطقیہ کله چې دی ژبې کنارا دا صحیح مې وغواړه کله چې ژبې کنارا دا دا وردا اوس غشونه دي دوه دا ژبه راشي وایي دې دغه کې ولګېږي دې داسې مونږ کې ولګېږي پوه شو. نو دې نه به توا دالتا لګېږي. نو دې ته موږ ځکه عربی نطقیہ یو چې دې کې دا اصل کې دا ژبې کنارا چې کله دې مخ دوه غشونه دي جړو کې ولګېږي که نه، نو دین مو سره توا د ادا کیږي. نو دې ته ځکه موږ حروف نطقیه یو چې دې کې دا ژبې کې نارا شامل ده، ځکه ورته نطقیه یو. ها ژبې کې نارا پکې شامل ده، دې کې طرف شامل نو ځکه مو ترفیه وي، دې کې طرف شامل نو ځکه مو دا ترفیه وي. دې ته نطقیه ځکه یو چې دې کې استر شامل دي، ژبې دا نو شامل ده، نو نو څوکا. ها لسبیا لسان لسان مو سره دی او موږ یو چې یو جهاد دا دی چې توري سره جهاد وکړو، بل یو چې ژبې سره جهاد وکړو، بل یو قلم سره. نو لستی اصل کې ژبې ته ویو څه دی یو؟ لسان ژبې ته ویو څه دی یو؟ نو دلته اوس دوا ذال ثا کله چې ژبې دا څوکا اوس دینه مخکې موږ خبره وکړه چې د دوو مونږ کې ولګېږي، دینه مخ توا دال ادا کېږي، توا دال تا لګېږي کله چې ژبې دا څوکا دا ور بر د دوه شونه دي کنه دې دا سر سره ولا دي اصلي را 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 وګورای را وې وا همو چې وا پوښې کنه. نو دا چې دې کله چې ایجبې څوکا سنای اولیا سرون سره ولا دي سبا یو سنای اولیا د دوه شونه دي کنه دې سرون سره ایجبې څوکا ولا دي دینه وا سال اد زوا
راج سادا کیجی او دی ورو تاموش لسبیا زک یو چی دیکې مشبی لکه ناراج نه دې سره یولیا سرون سره راځي نو زک ودل لسبیا ای لسبیا شبی دې سره یو لسان شبی دې یو لسان دې یو دا دا دوار ونیو نه خپل کې هغه پوری نو زک ودل لسبیا یو نو دینه مو ورو تاسو په لګاوي کدا نه زک نو تاوي کدا نو کوي رحمت کې ورو ترفیه لیکي ورو فی نتیه لیکي دا دې بلی گئی بول وړو کې مزه بل راځي نو نمبر دا سوفیریا حروف سوفیریا سوفیرا سره یو څه دی یو سور بوغنا شپیلېوا شپیلېوا سوفیر سوفیر د شپیلې سټی دی ښا سټی سټی به نه لکه سټی وو په پالي وو یو پوښه کا نو دې ورو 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 سوار سوار ورو راځه هغه شپیلې مون نه ودی دا دا ورې نه ای دا مچې چې کله راځي بل بل مې اواز کوي دا دا هغه اواز کوي اور استی نو دیکم شپیلے ون نارے ون لے نو اصل کی دی دری حروفو کی جدی دی دری حروفو کی شپیلے ون آواز دے نو دی تا مجھے کا حروف اس تو پھر یا ہے دیکھ شپیلے ون آواز دے نو دی حروف تا زکا تو پھر یا ہے دان نے تو پھر ہوگا سے نو بڑا سے گورا یو زال تا تو پتہ ولے جتے مجھے لاتی آوی لے یوش پھر یا وی لے ہاتی آوی لے 10 نمبر تراش ہے دا حروف کم جانا لگی پورے سوال سوال ایجبی کنارا ایجبی کنارا سنایوریا پاس دی کنا لان دی سنای سفلا دی دو کنا نو کل چی ایجبی کنارا سنای سفلا دا لان دو غشونا ایدی سارون جو سرا او لشمونی ورکی سنای اولیا مورکی شامل دی لشمونی تصویر سوال او اکل اکل لجب دی پاس دی کم ورکی ایجبی کنارا سنای سفلا سارون جو سرا او لشمونی ورکی پاس سنای اولیا مورکی شامل دی نو دین چې نه سواد زال سینا لګیږي او دی اونکو کې دا کول په وخت کې شپیلې اوځي د دې موزګه ورو بیس په تیریا ہے اخیری نمبر دے لاست نمبر دے دا نه دی مستدا نو سره ګوره حروف شفاویہ شفاویہ سو شفاویہ ها اصل کې شفاکین شوندو دی څه دی یو شوندو دی دا دواړه دا وردا کی شتا کنه شوندو ټولو نو دی ته شفاویہ شفت شوندو دی یو ها نو هغه حروف چې شوندو نه لګي ځاګه د حروف شفاوی یی با وا با څنګه لګي وا با کوم دی نه لګي وا چې کله وا وا وې وا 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 چې دې هوندو کو ګول کرنے ته ادا ہوتا ہے شوند چې ګول شي دنه چې وا وا لګي بس پوه شو وا وې وا خپل ګول چې کنه ته بده مزور په وای دا بس خدای چې لکه دا کیږي دا خپل او یونی حروف په هر پټی ګران نه چاړي نشي ادا کوي وستا څه پته ولګي چې کم څه ته بشو وي مسمو کې مو هغه ایمیج را تصویر را تصویر جوړ شو چې دې کې کوم ځدی کله چې شونډي ګول چې واه واره کی با وګوره با میم میم کوم ځنه لګي میم میم کوم ځنه لګي فا کوم ځنه لګي فا وګوره فا ته وره بیا فا کله چې فا فا اې سره یو ملیا ته سرونه نه دی سریا ولې سرونه دی کنه دلان دې شونډه نه دا اې دې دې ځکه چې وره کی نه نه نو کله ته وایي چې سنای ولیا سرونه چې کله لاندې شونډې سره ولاګي نیچه شکم څه لیکي دې دې خېټې سره ولاګي دا ور دې دې خېټه دې لګي دې سره چې کله ولاګي کنه نو دې هم تاسو سره فاله کې جوړ پاوایا خپل دوه ورو ورو شونډې خپل را شونډې سره ولاګي ولاګي دل کنه دا رنګ با دې با با میم نو با چې دې ادوارو شونډو لاندې کینا لګي دل لمدی وګړه با با ویا با دل لمدی نه نشې چې کوم دي کنه دې نه با دا شي او چې دا وځي با لري چې کوم دي میم میم دا وګړه دا با دا چې کوم دي دې نه میم دا شي ها نو د اوس وګړه که تاسو خیر وګڼه ما ټولې خبرې کوم شوم به ګټولې خبرې نه شوم نه ادا شول دا ټول نو دې حروف ته مونږ ځکه شفاوی یې یو حروف شفاوی یې یو ها ما تاسو کوم کوشتنې تاسو ونه کوم ما دا خپل وښې دې ویلې ویلې ځای نمونه او دا ویلې ویلې اخلي پوچھے بڑی کار میں کوئی شوائی بس دا صحیح ہے ختم کر رہے ہیں